هغه ځوانان چې سګرټ او چرسو ته د مستۍ غم هیرولو یا سړۍ لپاره مخه کوي لومړیو کې په دې نه پوهیږي چې دغه عملیې تر اعتیاد رسولی شي. خان او حشمت هغه دوه کسان دي چې وایي له تیرو لسو اوته کلونو راهیسې نشي کوي او اوس یې ډېره نونه ځای دی. اوس دا مني چې لومړیو کې سګرټ، نسوار او چرس بابیزه عمل ګڼلی و چې سری شیشو او پوډرو څکلو ته ووت. اولنی هغې سګرټو تنباکونه شروع ده او بس همدغه کیسې دي، ټولې نسوار دي، اول سګرټ دی او بس نسوار دی او چرس دی، وروره ګوله چې اخري انجام یې وروره ګوله دغه ته را رسیږي، چې پوډر او شیشه یې وروره ګوله، بس دغه دشتو کې ساري وروره ګوله، کور کار روزګار هر څه بس زندگی مو در په در او خاک په سره ده. د نسوارو نه د سګرټو نه د دغه انجام غټه نشه ده وروره. زه د خلکو نه هیله کوم چې دا سګرټ، تنباکو، دا نسوار ونه کړي، دا وړې نه دې نه چې وکړي، بیا چرسو ته کېږي، بیا شیشې او پوډرو ته کېږي، انجام یې څه شی ده؟ انجام یې دغه شی ده وروره. بس د تنباکو د دغه وړو د سګرټو نه شروع کېږي وروره. دوی له نورو ځوانانو څخه هم غواړي چې له هر قسم نشو او دود څخه خلاص واخلي، کنه برخلیک به یې د دوی په څیر شي او مستی به یې په نیستۍ او بربادۍ بدله شي او د ژوند له هرې سیالۍ به پاتې شي. ډاکټران هم په دې باور دي چې که هرې نشې ته په سطحي توګه وکتل شي، د وخت په تېرېدو د معتاد کس اړتیاوې زیاتېږي او غټو نشو ته لاس اچوي چې زیاته نشه ولري. نو له همدې کبله د احتیاط پیل له سګرټ او چرسو کېږي چې باید جدي پام ورته وشي، ځکه همدغه تماکو کې په زیات مقدار سره کافین دي چې سړی معتاد کوي. همدغه تماکو دي چې دې څخه چرس جوړیږي او بلاخره سړی په چرسو معتاد کیږي او بیا وروسته د هغې څخه د دې په وجود کې چې کوم دی کومه ناراحتي چې راځي او اشتیاق د نورو نشه یي توکو ورته پیدا کیږي، هغه بیا بل قدم پسې اخلي، د هغې نه هغه نشه یي توکو پسې لټه کوي چې د هغې نشه لږه پسې زیاتوي او بلاخره په هیروین او بلاخره په شیشه او نورو اقدامو ته ځي. د یادمنې وړ ده چې اوسمهال افغانستان کې میلیونونه ځوانان په نشو اخته دي چې زیاتره یې داسې دي چې د سګرټو، چیلم او چرسو لومړی دود یې بابیزه ګڼلی وو او د اعتیاد په جال کې راګیر شوي چې د کورنیو اخوا یې خپل صحت او شخصیت هم له لاسه ورکړی او د ټولنې بر شوي دي. محمد ابراهیم، مومن، امریکا غږ.